سلام افغانستان سلامونه جوړ په خیر تازه تکړه د پیوستون میډیا درنو لیدونکو هیله ده چې ټوله تروغ جوړ خوښ او خوشحاله اوسئ. د کابل د چمنی وزیري په سیمه کې د ایسکریم خانې په کوڅه کې یم. دلته نو جالبه دا ده چې په دې سړه هوا کې زه دومره احساس کوم د یخنۍ چې څومره یخ مې کېږي. بیا هم ځوانان راځي، دلته د ملګرو سره دوستانو سره فامیلي هم راځي. دلته نو ایسکریم خانې کوڅه ده او دلته ځوانان د ایسکریم خوراک لپاره په دغه یخنۍ کې چې اوف وای څومره یخ دی څومره یخنۍ ده په کابل کې څومره جالبه ده. د دې چې دکاندارانو سره ټوکې ټکالې کوم او ایسکریم خوراک وکړو کریم پړونکو سره ټوکې ټکالې کوم. داغه پښتنه کې اومه چې څه احساس کوي څنګه راځي په ژمي کې او څنګه ایسکریم خوریا جالبه ډېره هم ده ملتیا مو. دوستانو سکرین خانی ته راغلی یم، استادانو سره به خبرې کوم، مشرانو سره به هم ټوکې ټکالې کوم، هغونه هم پوښتنې کوم چې څنګه احساس کوئ په دې سړه هوا کې راځئ چې دلته سکرین نوشي جان کوم. السلام علیکم. جوړ بخیر استاد جان اخی. شکر ته خی صدقه ډیره مننه کو. دلته استاد یک شاګرد. زه استاد کاری. ماشاءالله ښه تنوم دي. حیات الله درما. څوک؟ حیات الله درما. زرما صاحب په دې سړه هوا کې چې کابل کې دومره مشریان دلته راځي په دې یخه هوا کې سکرین خوري ډېره جالبه ده که نه؟ هو زیات جالبه ده، خلک راځي شاخ باندې سکرین خوري. یعنې په اوړي کې چې څومره مشتریان لري برسېره په ژمي کې په یخه سړه هوا کې په واورو موسم کې هم دلته ځوانان راځي او د سکرین خوراک کوي. هو همچنان ژمي کې هم راځي یخه هوا کې شاخ باندې راځي سکرین خوري. موږ هم تشویقو راځي دلته سکرین خوري. بالکل دا غرور سکرین پلاس کې کیمرامن مې هیله کوم چې دا واخلي. درې رنګه ماشاءالله څو رنګه سکرین جوړوي تاسو؟ موږ درې رنګه جوړو، پوډ کې سبري امي او کلی او زمي کې بیا ام او کلی. ها ډېر مونږ کو په ژمي کې څو رنګه؟ په ژمي کې دوه رنګه. دوه رنګه پوډ کې او درې رنګه. درې رنګه اوس کوم رنګونه؟ اوس ام او کلا. ام او کلا لګ لګ مونږ جوړ کچو ګورو خوند څنګه وي. زما کیمرامن به ستاسو شټونه واخلي چې دوه رنګه سکرین اما او کلا په دې سړه هوا کې د کابل مشرانو نازل د نوشه جان کوي. وګورئ لګ لګ بس لګ لګ بس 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 اها هیرلی ها دوستانو دا چې زه خو سره ډارې کوم یخ مې کیږي زم چې دا وخر ما مریض نه شوم د یخنې احساس کوم خو لګ وګورم وا د سورګې کلا او دا بلې ام څوک لګ مزه کوي؟ هو ریښتیا وایه. هو خایسته مزه کوي. اسمن د ورځې څو دفعه خوري؟ درې څلور دفعه خورم. او زه به لګ کړم سمه ده اجازه ده؟ زه به ته څنګه واقعیت دا سکرین خان د څه په نوم یادېږي؟ دا زمزم سپر ایسکریم. سر جان دا چې لاړ شو موږ شریان سره ټوکی ټکالې وکړو د ایسکریم په اړه کې بیلابیل پوښتنې وکړو. تانه سو پوښتنې کوم سمه ده؟ سمه ده. سوره کوم ایسکریم خو دې مکر ته ویل چې دوه رقم کیله او د عام څه په کې اچوي تاسو د څه نه جوړوي جوړي او کیله چې دا شودې دي بوره ده او په کې اچو تازه شودې په کې اچو او کیله په کې اچو نو قیمه هم په کې اچول کیږي. درمه څه شوده کوم شوده چوي وڅ شوده چوي زراعتي شوده چوي وطني شوده وچ شو د ماچو وطني شو د ماچو د کوم یو سکرین ډیر خلاص جالب راځي مشرانو ډیر خوند ورکړي مشرانو ځي بار بارې سپمیلم نه پرېږي. ام شو د ام سکرین خلق زیات خوخي او کله زیات خوخي ما د کوم چې کوم شو دون شي خرازي او خلق ډیر خوشاله خبي وطني شو دون ام خرازي د وچ شو دون ام خرازي خو تنه د وطني شو دون نه جوړيږي ځکه چې بیا هغه چې سکرین کلک تي کنه ماشین به نه وځي نو دل لپاره وڅ شو دي مو سره استفاده کیږي ته ایسکریم مزه نه زیاتیږي او ماشین کې به مشکل نه پیدا ها نو استاد زده ناز ده انتظار ده ډیر سخت. سلام علیکم. سلام علیکم رو جوړ خیر خیرتی ده قربان دي شما خستنم دي عبدل سلام. عبدل سلام خلينا خود دا د څه ټپونه ګرم ګرم راوځي دا د څه ټپونه دي ولا سالو دي یخ دي جمع دي راغلی دلته زمزم ایسکریم خانه ته دل درازو مشتریان یو اوړي کې ډېر را لوز ورځ کې یو ځل لازو المدینه ایسکریم لرو دلته ډېر ښه ایسکریم دی منطقه کې
بدل تدی ټول منځ کې دکان نه دی کوم کوم یا بوس وای دا غوډو دکان خای سکریم او شیریخ لري ډیر مننه جار شما تر اته وشه کاروبار کوي زه خو خپل باندې مشتریم د دکان لازم او خار کې کار کوم خار کې کار کوي اوس راغلی غوړ سکریم او اوس راغلی و سکریم تر راغلی چې سکریم مو خو نو ته بل د ځان ته خوري کور کې ما شومانان ته ولې نه ولا وړو کور ته مړو ولې نه وړو یا دا غې ته باندې ګران نه دی راته ګران دی ولنه خو ډیر ساړی دی یخ دی کنه غو ته نشوړې مریضیږي چې دې ته پسړه وا کې خوري هغه خو به خیر بخارې څنګه کې خپړې شي ولا هم څنګه کو چې و کور نه څنګه و ته وېس نه دغه تل ناسي و ځان دې خو زو بس ته ما د ورځې کار کوم ما خام کړو چې و کې مو خو زو جاري به دل تاسو ته په دغه سالات کې چې دل د پدې زمزم سکین خانه کې ناسي نو ولا یخ دې او ایس کریم یخ دې خلک خوري رازو خپل واو تاسو نه کېږي دا ایس کریم خوري او ښه کیفیت لري لکه ایس کریم په جیم کې ته خو کومه څه خوري او واه یو خرته خلک بوخر مهمه ډیر خوان نکي ولا خواګم دی خواندم که عوام سره د نډیر غاخونه درد کوي تا غاخونه قطار ته کو دکې زه خوځوان مت سپینګره نو پورس یو سکریمات من خوري رازو یو ځل نه دوه ځل لازو دن دراش سکریم مخ لاټو دغه وز یو خوړو ایس کریم خوان لري چې لاجو به دراسته نه ګرځي کل دې ملګری دوستان سره اوسي او مرګر راځي ګرځي بار دن دراش ایس کریم واخلي بس بار ګرځي دا کې زند کې نه مدد لک ساتور دا هم دا وز چې د پیوسل میډیا نه خلک ګوري هغه ته سو پیغام لري سو غواړي چې هغه مراشه دلته ایس کریم خوري کنه او را دي شروع دلته ایس کریم نه پدې زدا ځکه وګوري ځکه وګوري خایس کریم دي زمزم المدینه دا دوانل د خایس کریم خاني دي خایس کریم لري سلام صاحب ډیر مننه خوشاله اوسې چې موږ سره مرکه وکړو ځوان دی او سرور مننه تاسو خوش جان زه خراب دي جیکا خراب دي جیکا دا غه تیا و لوخ راځي او غوږو په ما خو واو ډیر مننه کو عبد السلام رورنه چې موږ سره په خبرونه کې ګډون کړی خسته خبرې وکړلې د دولت ټول اسکار او سختي دی رکا بیا په دې سړو هوا کې په دې ژمي کې راشه د کابل یخ کریم نوش جان کا وخت ډیر خون کې جالب دی کابل په سړه هوا کې نو زه هم د یخنۍ ډیر احساس کوم چې کریم می دې زیات امو پړ یخ می هم ډیر شو ما چا استاد ګوري مشرین د ناس سکریم ورته چي او زه هم ګورم چې کچیرته دې استاد سره کاروبار شروع کوم کاروبار کې سره شریک شوم نو زه به هم دا تجربه کول شم سکریم بچول شم کنه خیر فرصت یې به امتحان به وکم استاد جان ته راځم ما مې کولی ته ځان سره اجازه دې چې مشرین د سکریم واچو وای نه واچا تجربه به وګورم چې څنګه اسانه کیږي واچا سمه ده دا خپل هغه لرزل دی او دغه وګورئ څنګه نه باخښته وکي هم دا سي او دا سره بسکټ لا ګټه پاتې نيته اها او زکه شي پاتې نيته بسکټ اه دا باندې یعنی دا کاری کیلاس او کای او هغه چې دوستانو تاسو ګورئ چې سکري ما چول زبره زغ دي خوړل ویلا دا والو ساجانه دا کله جالب دی استاد ډیر زیات افریشتاسته تا دا ایس کریم چول په پاپړ کې اخړی
و یاد کړم ده ان شاء الله درې کال څلور کال کېږي کار کوم ان شاء الله ماشین کارې ماما او دا خو د څه ده لکه غوا چې لاله یې څنګه وکړو مونږه ځامه ته ونه باندې یو شی کار کولې دی درې لکه هلته مشتریان لازم مشتریان څنګه ورځم ما ته امه دلته ځوانانو ګوري ناس زما تر څنګ اسکرین فری او اسکرین پلورنځي ته راغلي دي سلام خوب استی سلام علیکم خوب استین بخیر تشکر اسم زیبای محمد عمر استم محمد عمر تاسو نوم ضیاءالله بسیار خوب بسیار علی بگوین که چرا دایی آوائز درد آمده شما که اسکریم میخوایم همه جا چین دوستا گفتن بریم که چون عوام سرد هستن اگه اسکریم سرد بخوریم که چه قسم اگه لذت داره که میبینیم بسیار اگه لذت و اگه مزه خاص خود داره که نسبت به هوای گرم که چون همیشه کلگی من و در هوای سرد هم که هستن یک لذت خاص خود داره که ما میم و اسکریم میخوریم امرا با دوستا تفریح خوبی میشه تشکر مریض باز نمیشه نه دیگه انشالله که این قطر خود مطمئن است این دوستا که از کلش نام خدا جور تایر وردشکار هستن باز این قطر ما تاسی نمی کنه دیگه انشالله شما وردشکار هستی بسی خاطر می آیی دیگه اوی زد باز کریم می خوریم بله بله چون دوستا هم گفتن امروز بریم اگه آیس کریم بخوریم چون ببینیم که در زمستان یا چطور مزه یا آیس کریم یا هم چه قسم هستن خوشبختان آمدن باز کریم فروش هم باز هستن و مردم هم هستن بیروبار دارن دیگه مزه خدا داره تشکر زنده باشین که کتی ما در برنامه شروع کردیم تشکر از شما زنده باشین تشکر تشکر از شما یک جام خب دوستان اوزه هم غوارم چه هم دلتا اخبرانی تا در خدای دپای تکیه که در مختص در خدای پامانی وقت لما نوازمون دنون از اخبرانه چه ساسی خواه خشوا در زمزم سکریم فلورنزی کی سکریم خانه کی نو هیله چې د پخې وړ موږ ځدلې وي کوغواړي چې د افغانستان له بیلابیلو سیمو نه ښایسته په زړه پورې خپرونې په زړه پورې ښایسته ویډیوګانې وګورئ زمونږ د پیوستون میډیا چینل ته سبسکرایب کړئ او په زړه پورې ښایسته خپرونونه خوند واخلئ تر بلې چې یو نوې خپرونې بیا ځل ستاسو په دران چوپړ کې حاضرېږو ملتیا مو کړئ زموږ سره پاتې شئ